ټلم بیا یې راته داسې ووې یاره د دې ټولې دنیا یم خو ستا نه یم او زه ذات خیاله یم فنکار ته احترام لرمه د ژوند او پن چې وي منکر هغه ملا نه یم زه ذات خیاله یم فنکار ته احترام لرمه د ژوند او پن چې وي منکر هغه ملا نه یم ستا په ښایست غزل لیکلو کې به پاتې راشم بخښنه غواړم دا مهال زه د وینا نه یم او دا خو یارانو ته تمثیل د خوشحالۍ کومه که حقیقت شي نو ظاهره د خندا نه یم تنګ راغلی یم د خپلو او پردونه زړه مې موړ دی د تمامو رابطونه او هله زر شه یاره ټینګه غاړه راکه هله زر شه یاره ټینګه غاړه راکه مه ډارېږه پوهنتون د ضابطونه او ډېره مننه هله زر شه یاره ټینګه غاړه راکه مه ډارېږه پوهنتون د ضابطونه افغانانو باندې ورحمېږه خدایه در په در خاورې په سر دي له مودونه او بې غیرته زړه ته بیا هم اشنا غواړې بې غیرته زړه ته بیا هم اشنا غواړې هوښیار نه شولې د دومره حادثونه ظاهر ټول عمر د خپلو څنګ کې تېر کړه هېڅ جوړ نه کړل د دغې تماشونه ډېره زیات زه حسن پرست یم او ته یې ګلندام ګورو به یو بل ته له سهره تر ماښام زه حسن پرست یم او ته یې ګلندام یو بل ته به ګورو له سهره تر ماښام چاله به سزا ورکوي د امن په دې مونځ چاله به سزا ورکوي د امن په دې مونځ زه مؤذن دی مقتدي او ته امام او دا را سره نه مني صدقه پښتون ځوان زه وطن بدن ګڼم لاس او خپې اقام او دا نوی غزل دی په نوي طرز مې لیکلی او په نوي جذبې سره یې واورئ چې تورې زلفې سپین رخسار تورې زلفې سپین رخسار استغفار تورې زلفې سپین رخسار استغفار ما به مړ کړي دا سینګار استغفار او مننه نن مې ولیدو اشنا نن مې ولیدو اشنا ماشاءالله نن مې ولیدو اشنا ماشاءالله لاس په لاس کې د ریبار استغفار مننه نن مې ولیدو اشنا ماشاءالله لاس په لاس کې د ریبار استغفار وایم حال ورته د زړه وایم حال ورته د زړه ان شاء الله راته ونه کړی انکار استغفار د پښتون بلوچ وزیر د پښتون بلوچ وزیر یا الله ویني ساسي د اخبار استغفار او یار ویل مینه کو راځه یار ویل مینه کو راځه بسم الله یار ویل مینه کو راځه بسم الله ما ویل زیم توبګار استغفار او چې لرمه یار د رب چې لرمه یار د رب محمد څنګه به تا ته وویم یار استغفار او صدق نه وایي الله صدق نه وایي الله الا الله د صنم دی تابعدار استغفار ډیره مننه ضرورت د محبت نشته لالیا ژوندو ته ضرورت د محبت نشته لالیا دا مړی ټول لیوال دی خو طاقت نشته لالیا او دا چاته چې کافر وایو دا کم چې دوزخیان دي دا چاته چې کافر وایو دا کم چې دوزخیان دي په دوی کې د ذرې همره نفرت نشته لالیا او یو نظم دی چې سله وجنې د سکرور په پیسو ځان دې غلی کړو د خویاندو په حصو او پردی حق دې د بدن وینه کې ګرځي تا خو سکلي پردی وینې په کاسو او غرور مه کوه محتاج بشي محتاجه غرور مه کوه محتاج بشي محتاجه ته به داسې په مستۍ کې یې ترسو او د الله اصل بنده شه چې کامیاب شي دوکه نشي د شیطان په وسوسو او چې نفرت پکې پیدا شي نه ټینګېږي چې نفرت پکې پیدا شي نه ټینګېږي کوي وتړي د مینې په رسو
او مشریخو ټیکانه ده په دوزخ کې مشریخو ټیکانه ده په دوزخ کې بیا دا خلق ولی جنگ کوي په کرسو او رحیمی دوی په خپل کور کې دهشتګرد دي رحیمی دوی په خپل کور کې دهشتګرد دي تور لګی په جماعتو او مدرسو منم د حقایقو نه انکار نکوم امیر صاحب منم د حقایقو نه انکار نکوم امیر صاحب خو دومره د ژوندون ستا په اختیار نکوم امیر صاحب او مننه بلها یارانو په یارۍ کې دوکه راکړه بلها یارانو په یارۍ کې دوکه راکړه دا ځکه نور په چا باندې اعتبار نه کوم امیر صاحب او زه ته فیصله وکړه ته زما نه ښه خبرې زه ته فیصله وکړه ته زما نه ښه خبرې دې چرس یادوي زه ګورې نسوار نه کوم امیر صاحب مننه او دشمن که مې د سر وي مخامخ وله ورځمه تابانه دا شعر تا د ډالۍ دشمن که مې د سر وي مخامخ وله ورځمه بزدل نه یم د شانه په چا وار نه کوم امیر صاحب راغورځېدم په ټوله لاره مې ټالۍ وخوړې د اختر شپه وه ما څلور د خوب ګولۍ وخوړې او ستا تعویزونو په جانان باندې اثر ونه کو شیخه زمانه شکرانې دې په ټګۍ وخوړې او ښکل یې که تا زمانه وخوړې نو څه چلو شو ښکل یې که تا زمانه وخوړې نو څه چلو شو دلته بلها ښکلو د خلکو نه روپۍ وخوړې ما ښه کوشش کوو خو څه سمې نه جوړېدو ما ښه کوشش کوو خو څه سمې نه جوړېدو افسوس جانانه ستا په زړه کې ځای نه جوړېدو او زما د ټولې میاشتې لیونۍ دومره تنخوا وه زما د ټولې میاشتې لیونۍ دومره تنخوا وه چې ستا په یو د پوزې میخکې نه جوړېدو او ملګرو که ما هر ځای کې رښتیا خبرې نه کړې ملګرو که ما هر ځای کې رښتیا خبرې نه کړې دښمن به مې اوس داسې هر سړی نه جوړېدو او هغه په خپل ښایست دومره مغروره و یارانو هغه په خپل ښایست دومره مغروره و یارانو هغه په هیڅ قیمت زما لالې نه جوړېدو مننه بلها غمونه دي زما به پرې برداشت ختمېږي لیونی کېږم به یو ورځ به مې یاداشت ختمېږي دا اوږدې شپې او شوګیرې او د یو چا یادونه ما به کړې ختم دسمبره چې ستا میاشت ختمېږي او لکه یوه لمحه چې تېره شي او کال بدلېږي دا ځینې خلک داسې په کمال بدلېږي لکه یوه لمحه چې تېره شي او کال بدلېږي دا ځینې خلک داسې په کمال بدلېږي او که د دې دور دا اورنګ د بدلېدلو نه وي یقین مې نه کېږي که داسې دا خوشحال بدلېږي او نه دنیا ګورې د جنګ نه توبه نه ده کړې نه دنیا ګورې د جنګ نه توبه نه ده کړې خدا د وخت سره دا تور او دا ډال بدلېږي او بل یو غزل دی چې زما د شعر په مطلب باندې چې نه پوهېږي زما د شعر په مطلب باندې چې نه پوهېږي نو ما ته وایي دله څه ورځي په څه پوهېږي او ته څنګه وایې چې دا جنګ خو د مفادو نه دی په دې خبرو خو په غېږه کې واړه پوهېږي مننه جي او په ځان میل خلک له دې عذابه څه خبر دی چې شوګیره کوي هغه خلک په شپه پوهېږي او د پنجابي د غلامۍ نه به ځان څنګ خلاصوي ارمان دی دا به کله پښتانه پوهېږي او د فیض خبره دوی په مړو باندې ښه وجاړي خو دا کمزر په د ژوندو په قدر نه پوهېږي او زه د بایللي جانان ذکر هر سړي ته نه کړم چې زړه یې روغ وي هغه څه په دې قصه پوهېږي ډېره مننه